پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد ستا بمرستا کڑی احد کتا سوگورے دا غربت یا دا مشکل چرتا مذہب نے بھی دا خوشحال مذہب نے بھی د تکلیفونو مذهب نه وی قوم نه وی د دې منطقه او سیمه هم نه وی څوک هم غریب کې دی شي څوک هم صورتمند کې دی شي څوک هم امیر کې دی شي څوک هم بڑے دی شي څوک هم په مشکل کې راځي دا د پاسه والا خوخه چې څوک تخت نه په تختی او څوک د تختی نه تخت ته ورسی دا د خدای خوخه دی دا چې دلته کې موږ نن موجود یو پرویز اختر رور سره چې د یو شل کال مخکې د یو واده کې د خوشاله په وجه باندې خپل خپلوانو سره لګیاو او خپل سلیپ شو غورځېدو سره ولګېدو په دې کې د غریب مکمل رودن شو د شلو کال نه تاسو د دې د کور ګورې داسې کور چې په دې کې دویم کټ د کې خلو ذهن نشته دی دویم کټ خو پرېدا چې د دوی مې چوکې چې په د کور کې مونږ ګورو فقط یو چوکې یو کرسی و چې هغه هم مونږ دوی ته کېښله چې دوی د پراحته کښېني ولې چې دی ړوند دی او مونږ په د وړې وړو چوکیانو باندې ناست یو دا هغه مشکلاتونه دي چې دې سره نن زمونږ ورور مخامخ دی دا مشکلاتونه د دې په وجه نه دي چې دا اقتصادي دي دا د یو قدرت خوښه وه چې دې غورځېدو د ده سترګې د ده نظر تلو او بیا چې ټول کور د ده په ذمه و نن دا د ټول کور په ذمه دی خو د ده ټول کور څوک دی هغه د ده کور ودانه چې هغه پخپله هم مریضه دی پخپله هم بیماره دی مونږ تاسو ټولو ته خواستو پرویز اختر ورور سره تاسو مرسته وکړئ مونږ دوی سره د لس زرو روپو مرسته کوو او تاسو ته هم خواسته چې تاسو هم خپل مرستې وړاندې کړئ آپ مکمل طور پر نابینا ہیں جی بلائنڈ جسے کہتے ہیں آپ کو کچھ بھی نظر نہیں آتا اس وقت آپ کی زندگی بڑی مشکلوں سے گزر رہی ہے آج ہم آپ کا یہ گھر دیکھ رہے ہیں کہ جس میں چارپائی تو بہت بڑی چیز ہے کہ اس کو ہم ایڈجسٹ کر سکیں آپ کے گھر میں دوسری کرسی ہم نہیں دیکھ رہے ہیں آپ اتنی تکلیف میں ہیں یہ آپ کی جو بینائی ہے یہ کب سے جاتی رہی ہے اور آپ لوگ اس مشکل سی زندگی میں آپ لوگ از وقت گزار رہے ہیں یہ کب سے آپ کی تکلیف یہ 21 سال پہلے کی بات ہے کہ میرا پاؤں سلپ ہوا اور میرا پیچھے جا کر یہ سر جو ہے نا لگا تو اس کے 2 دن بعد میری نظر چلی گئی پھر اس وقت سے آج تک بس اسی طرح بلائنڈ ہوں بہت علاج نہ کروا سکا پیسے نہ ہونے کی وجہ سے جہاں بھی گیا پیسے دوبارہ نہیں تھے پھر وہاں پر میں نہ جا سکا دوبارہ تو بس پیسے نہ ہونے کی وجہ سے میرا زیادہ کام خراب 20 سال سے اب آپ جو ہے تو نابینائی کی زندگی گزار رہے ہیں جی بس اندھیرا ہے اب میں اور یہ چھوٹا سا گھر ہے بس مل جاتا ہے تو کھا لیتے ہیں نہیں ملتا تو بس بیٹھ کر اپنا اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں کتا سوگورے دا غربت یا دا مشکل چرتا مذہب نے بھی دا خوشحالے مذہب نے بھی دا تکلیفوں مذہب نے بھی قوم نے بھی دا دے منطقہ و سیمہ ہم نے بھی سوک ہم غریب کے دیشی سوک ہم صورت مند کے دیشی سوک ہم امیر کے دیشی سوک ہم بڑے دیشی سوک ہم پا مشکل کے راضی دا د پاسه والا خوخه دی چې څوک تخت نه په تختی او څوک د تختی نه تخت ته ورسی دا د خدای خوخه دی
داسی دل دے کہ مونگ نن موجود ہی ہو پرویز اختر رور سرا چھ دے یو شل کال مخ کے دا یو وعدہ کے دا خوشحالے پا وجہ باندے آگا خپل خپلوانو سر لگیا ہو او خپل سلپ شو غرزے دو سرے ہو لگے دو پدے کے دے غریب مکمل رڑند شو دا شلو کال نتاسو دا دے دا کور گورے دا سے کور چھ پدے کے دویم کٹ دا کی خلو زہم نشتا دے دویم کٹ خو پریدا چھ دا دویم چوکے چھ پدا کور کے مونگا گورو فقط یو چوکے یو کور سے ہو چھ آغا ہم مونگا دوی تا کیخلا چھ دوی دی پراہت کینی ولی چھ دے رڑن دے او مونگا پدا وڑے وڑو چوکیانو باندے ناستیو دا حقا مشکلاتو ندی چھ دے سر ننزا مونگا ورور مخامخ دے دا مشکلاتو نا دا دے پا وجہ ندی چھ دا اقتصادی دی دا دے یو قدرت خوا خوا چھ دے غرزے دو دا دستر کے دا نظر تلو او بیا چھ ٹول کور دا دا پا زمو نن دا دا ٹول کور پا زمے دے خود دا ٹول کور سوک دے حقا دا دو کور ودانا چھا پا خپلا ہم مریض دے پا خپلا ہم بیمار دے مونگا تاسو ٹول تا خواست کو مونگا دا پیام ٹیو لخوا ہم دوی سر مرست کو مونگا تاسو تم خواست کو چھے کم دا ٹیوی پا سکرین ماندے حقا نمبر رازی تاسو ایزان سر سبت کرے ریکارڈ کے او کول شیش مستقیم ڈائریکٹ دوی سر کانٹیکٹ ہو کے او دوی تا تاسو خپل مرست مخ کی کے او دا پرویز اختر رور سر تاسو مرست ہو کرے مونگا دوی سر دلس زور رو پو مرست کو او تاسو ته هم خواسته چې تاسو هم خپل مرستې وړاندې کړئ پرویز اختر ورور تاسو سره موږ نن د پیام ټی وی لخوا دغه یو لس زره روپو مرسته کوو تاسو ته به ښکاري نه خو دا ځان سره واخلئ او موږ ټولو ته دعاګانې وکړي او ټول په خپلو دعاګانو کې یاد وساتئ میں ایڈوکیٹ سید ماجد صاحب کا بہت شکر گزار ہوں اور پیغام ٹی وی والوں کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے ساتھ ہیلپ کی مجھے 10,000 روپیہ دیا میرے مال ولاجہ کے لیے علاج کے لیے خدا ان کو بہت دے اللہ ان کے ساتھ ہو ان کے بچوں کی خیر ہو خدا ان کو اسی طرح توفیق دے کہ یہ غریبوں کے ساتھ اسی طرح ہیلپ کرتے رہے جناب ایڈوکیٹ ماجد صاحب کا اور پیغام ٹی وی کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج ایک بہت ہی غریب فیملی جو کہ امداد کی بہت مستحق ہے اور اس بندے کو بیچارے کو 2 دفعہ ہارٹ اٹیک بھی ہو چکا ہے تو اس بیچارے کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ یہ ڈاکٹر تک جا سکے لیکن آج ہمارے ماجد صاحب یہاں پہ تشریف لائے اور پیغام ٹی وی والوں کے بھی ہم انتہائی شکر گزار ہیں کہ ماجد صاحب ادھر تشریف لائے اور انہوں نے آ کے اس غریب آدمی کے لیے 10,000 روپے ان کو دیے تو ماجد بھائی ہم آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں تھینک یو ویری مچ اللہ آپ کو اسی طرح توفیق دے کہ آپ غریبوں کی مدد کرتے رہیں آمین آج اپنے برادر کلیگ سید ماجد ایڈوکیٹ صاحب کا انتہائی دل سے مشکور ہوں کہ جنہوں نے اس غریب بندے کی میری پوائنٹیشن پہ ان غریب بندوں کے پاس وہ آئے اور جو انتہائی کمپرسری کی حالت میں زندگی گزار رہا تھا اس کے پاس اپنے علاج معالجے کے لیے بھی رقوم نہ تھی اور ماجد سر نے ان کو آ کر آج کمپنسیٹ کیا ان کو 10,000 روپے علاج معالجے کے لیے دیے جسے دیکھ کے میں انتہائی اچھا فیل کر رہا ہوں اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آج بھی ہمارے معاشرے سے انسانیت ختم نہیں ہوئی آج بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو غریبوں کے درد کو اپنا درد سمجھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس معاشرے کی بہتری اور فلاح و بہبود کے لیے ہم سب مل کے حصہ ڈالیں جب دیے سے دیا جلایا جائے گا تو تب ہی اس معاشرے کا اندھیرا ختم ہوگا میں ان کا انتہائی مشکور ہوں اور مستقبل میں بھی یہ امید رکھتا ہوں کہ یہ اپنے کار خیر کو جاری اور ساری رکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان ملک یاسر اقبال ایڈوکیٹ ز دا پیغام ٹی وی او سید ماجد ایڈوکیٹ شکریہ دا قوما چھ منگتے مقارا کرلا چھ بھائی چیریٹی چھ دا ڈیر یو نیک کار دا او دی بنی تاسو یو بل سرا مرست کوئی او آنڈ گونڈ کی خپل کی یو بل سرا صدقہ خیرات کوئی او
مطلب دا چې دا د اسلام شان دا چې تاسو په رمضان کریم کې یو بل حال حقیقت نه خبر شي چې غربا او مسکین او محتاج باندې تاسو صدقات کوئ چیریټی کوئ چې دې سره بامی پیار محبت هم زیاتیږي او صدقہ چې دا بلوان هم روکوي او دا مسلمان حفاظت دپاره هم ډېر ښه شی ده او دې کې دا مو بنیادی اسلامي حقوقو کې ده چې تاسو یو بل همسیو پڑوسینو حتی کې اقلیت هم تاسو خیال وساتئ چې کوم غربا مسکین محتاج وي دا مو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی باندې ډیر زور لګولی ده چې بای تاسو صدقات خیرات کوئ ما دا پیغام دا چې تاسو پیغام ٹی وی د لارې هم تاسو مرسته کوئ شي او په خپل هم مرسته کوئ شي دغه حکم د منان دی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرسته مدد تاب امرستا کڑی احد پنی کئی تقوا کی امرستا دا خبر ڈیرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکونڈو او مسکینانو سرا مرست کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی کتاسو ہن دا داسی خلقو مرست کول غاڑی نو زمون سرا پدے نمبرو رابطو کڑے